السلام عليكم زمان دي سعود خان او دا ددنم دي ايان خان او ددنم دي ري خان زبتا ستا هما موبايل باندې با او دا څنګه راوي ليتس سٹارټ دا زمون سره کیمرا ده د دې پرایس ته دا 15,000 د دې پرایس د دې زره دا انټینې د دې ته تصویرو به د دې کیمرې نوم دی یاشی کا او ای زیڈ ڈیجیٹل پایپ 527 په دې کې یاشی کا لنز دی کو تاسو ته ویډیو غاره جوړوي دا یو ویډیو غاره د پاره ډیره ښه کیمرا ده او دې پرایس هم کم دی 15,000 دې پرایس دی او دا په ټولو کیمرو کې ښه کیمرا چې کومه ده هغه دا ده دا به تاسو ته د ګلاب ډیجیټل خو چې ګلاب به څنګه تلی او Si se gusta el video, que está suscrito, like, subscribe, o share, o like, y comparte con nosotros.